ډیر ښه ډیر ښه او پرون زمونږ په چم کې د دیقان د لور واده و پرون زمونږ په چم کې د دیقان د لور واده و ساده و د خپل مهر مې خکو ته ګړېدل ډیر ښه وایا پرون زمونږ په چم کې د دیقان د لور واده و ساده و د خپل مهر مې خکو ته ګړېدل او جړه راتله پیسو پسې د خلقو غېږ لتللا جړه راتله پیسو پسې د خلقو غېږ لتللا اچھا نه غزل نه وړاندې یو څو شعرونه چې سترګې خخي پسې نه کړي بیا یې نه وباسي چې سترګې خخي پسې نه کړي بیا یې نه وباسي بیا په کتو کدو کې دا د سړي زړه وباسي او هغې نیازبینې ته چا حال زما د زړه ویلی هغې نیازبینې ته چا حال زما د زړه ویلی لګیا د ناسته د عین ته خپل باڼه وباسي هغې نیازبینې ته چا حال زما د زړه ویلی لګیا د ناسته د عین ته خپل باڼه وباسي ساجیبه ده جاړي پیغله دنیا نه ورانیږي ساجیبه ده جاړي پیغله دنیا نه ورانیږي چې د رنجو نه ډکې اوښکې د لیمه وباسي او فراشه ستا سینه ده دغه بڼو مخ کې څه ده فراشه ستا سینه ده دغه بڼو مخ کې څه ده هغه خو دغه پولادي بڼه د غره وباسي او د غزل مطلب ده چې دنیا که د رباب ستار نغمو ته ګډېدله دنیا که د رباب ستار نغمو ته ګډېدله هغه پکې زما د لاس بنګړو ته ګډېدله ډېر ښه او اے پیره ته د هغې منجورې په سر پیر وې اے پیره ته د هغې منجورې په سر پیر وې دنیا به دې پنځه سوه تسپو ته ګډېدله اے پیره ته د هغې منجورې په سر پیر وې دنیا به دې پنځه سوه تسپو ته ګډېدله او زه مړ ومه په خوب کې خو اروا مې وراغلې زه مړ ومه په خوب کې خو اروا مې وراغلې ولاړه وه دا ستا د کور تمبو ته ګډېدله او پرون زمونږ په چم کې د دیقان د لور واده و پرون زمونږ په چم کې د دیقان د لور واده و ساده و د خپل مهر مې خکو ته ګډېدله پرون زمونږ په چم کې د دیقان د لور واده و ساده و د خپل مهر مې خکو ته ګډېدله او جړه راتله پیسو پسې د خلقو غېږ لتلله جړه راتله پیسو پسې د خلقو غېږ لتلله یو پیغله پښتنه و پښتنو ته ګډېدله جړه راتله پیسو پسې د خلقو غېږ لتلله یو پیغله پښتنه و پښتنو ته ګډېدله او زړې وي خو اختر و او سوري ورپکې نه و زړې وي خو اختر و او سوري ورپکې نه و یو پیغله و د خان د لور جامو ته ګډېدله او دا پیغله چې اوس کومه د غرور په اس وره ده دا پیغله چې اوس کومه د غرور په اس وره ده یو وخت دا به یو بوتل رنجو ته ګډېدله او چرامې وړل پراشه کشمالي او ګلاب دواړه چرامې وړل فراشه کشمالي او ګلاب دواړه د خوی نه ښاپېری و کشمالو ته ګډېدله.